چریتا سوای چیر دا مسله مونږ حل کو او دې مسلې ته چې کوم نه مونږ سینې خبرې ودرو نو اول بدن ان شاء الله زمخ کې ولاړې ما او بیا به راپسې تاسو ولاړې خو صرف لږ په طریقه باندې او لږ په اتفاق باندې په طریقه باندې داسې چې مونږ به پر امن اوسي او په طریقه باندې داسې چې یاره مونږ کوم کار کوو نو په اتفاق رایې سره به کوو چې څه کوو لکه مونږ تاسو خپله سوچو کې مونږ په دې کالج کې 4-5 هزار فرونټان یو مونږ چې سټرایک ته وځو نو مونږ چې کوم دی نو 200-300 کسان دي دا ولې دا زمونږ بې اتفاقي ده هر یو ولې کېرېږي پړکې خوب دی وایي چې یاره ما به چې کوم دی نو ونیسي او دا چې پرچه به راباندې کټ شي او ډیګري به مې خرابه شي هېڅ څه نه کېږي هېڅ څه چې کوم دی نو نه پتا پرچه کېږي او نه د باندې بل څه چل کېږي مونږ د وخت د سره چې کوم دی نو دا سټرایکونه کوو په مونږ باندې خو یو ځای کې پرچه ونه شوه نو دا زمونږ بلکل دا زمون حق دی جمهوری آئینی قانونی زمون دا حق دی چرې مونږ له هغه نه راکوي نو مونږ سره غټ حق دا دی مونږ سره دا غټه لار ده چې مونږ په وضو روډ به بندو خو داسې نه وه چې وختي ته ورې مونږ بند کړو کیسه ختم نو زما د خبرې مطلب او مقصد دا دی چې دا کوم ورځ چې پکې دي خو دي دوه درې ورځې پکې چې کومې دي د خالي ورځې پورې کوم ټایم چې دی د دې نه پس باقیده د مردان انتظامی ته چې کوم دی نو دا هغې ته ویل دي چې یاره مونږ د خالي ورځې پورې تا خو ټایم ورکړی دی ایسي صاحب تا خو په دې کې کار رکاو کړی دی درې څلور ورځې خو که بله ورځ دې کار شروع کړ نو هر ټایم به مونږ ستا د مذاکراتو په انتظار نه یو مونږ به چې کوم دی نو دا نوجوانان دي مونږ به په ورګړي دا دیوال به مخه وو.